د جنگ او زار د نن نيزي خي دي نس غري خي دي په دې رنگين موسم کې خمست سندري خي دي چې د عربو د کجور مخترم دنو غني په خوان تر د کیمور د غره ګورګوري خي دي کرالوته شنو راوالو زبيخي تن خایم د قدمونو نظم په خیال وزير خي دي ډير خیال دار چا یار نه دي دومره وزګار نه دي ته دا خبري اوري د ګل گزار نه دي بیا پښتانه وځني سوک جنگ دې ټاکار نه دي ما پسې زیو راځي هغه مختار نه دي ډیر ښه دی په بنی د شروع کوم اجازه ته کنه مختارا ځکه تاسو 50 پیرو وي او سو پیرو وي کنه نو روزي ولا نو ډاکټر دې ډاکټر باور نه وس شروع کوم اواز سبا دې الکه دې چین نه رالو شروع کوم دا دته دې چین سر روزگار کې نو کدا ملګری واوري نو تاسو سره دې رابطه کوي بالکل سولر انورټر هایبرید ہاں چائنا نا مونگرا واڑو ایئرپورٹ کا بھی ہاں اور ہول سیل ریٹیل ہاں پروگرام نے شور ہو کدا اجازت ہے کرو زری زری چرنا ترسی مر ترسی ستوری د سختو نه تیریږي چې سحر ته رسی غر د پیریانو خاپرې د تو روانو رسی زمونږ د مینې قصه سر وخوري چې سر ته رسی شوګیره هغه وي چې یاد ته سترګ پټه نه کي اسویلې هغه وي چې تاوي ستمګر ته رسی چې نخه وي مین کوڅه د جانانو پیژني د مات ټیکري پس درک سړی ګذر ته رسی غر د پیریانو خاپرې د تو روانو رسی زمونږ د مینې قصه سر وخوري چې سر ته رسی ته د صابر زړه دړدوې تاله مزه درکوي ما سره غم دی چې هزار استانه زر ته رسی هغه د غرونو لیونۍ به پکې څوک پیژني دنیا به نور وي صابر چې پېښور ته رسی سلامونه ملګرو ستاسو ملګری نازه خان یم خپرونه دا د وصال مازیګر راغلی یم ښکلي بونیر ته د بونیر دنګ دنګ غرونه دی یو طرف ته ملکنی جنسی دی او بل طرف ته بنیر دی او دغه نا وډن دی مونږ دلته بلا ناستې کړي دي زموږ سره ډیر زیات ګران ملګری مختار حیران دی منیر بنیر دی دیناوت خان دی ځینې ملګری زمونږ مسافر دی او ما او یاسر را روان شو د ملکن نه بیا یاسر په مردان کې پاتې کیږي ضلع مردان دی ریدونو کې او بیا راغلو بنیر ته نو ډیر ښکلې ناستې مو د غره په سر باندې را جوړ کړی دی دغه لمر بارانونه نشته دی نو دا رنگ هم سور شوی دی او دغه په څو ساعتونو کې به دغه پریوځي نو مونږ غواړو چې دغه لمحې خوندورې کو محفوظې کو شعرونه واورو ریکارډ یې کو ټفیزې واورو ریکارډ یې کو او بیا له تاسو ملګرو سره شریک کو نو په دغه سوچ په دغه فکر باندې د بونیر او د ملکن ترمنځ چې کوم غار دی نو په دغه معنی ناست یو نو راځي ملګرو نن دغه ملګري داسې په ګپ شپ کې اورو خواږه خواږه شعرونه مختار حیران راته ډېرې خوندورې ټفیزې وکړلې ډېر سورې وکړو او شعرونه ترنم خو ترنم دی خو لکه داسې ماته وې داسې هغه نو ډېر زیات خوند دی وکړو هلته په دېره کې نو ټفیزې به اورو مونیرا خوښه دې ده بیا بس شعرونه ته ووایه سبا در سره مونږ شریک کړو او خوند به وکړي راځي ملګرو مختار حیران اورو بیا مونیر واورو مختار دغه ته او دغه زه صدر یم بس داسې ورته وای او دغه کیمرا مړانه دا کیمرې د دوره لري یخې چې دا دا پسان پسې چرته رات رانه کار بس صحیح ما نو مړه کا کیمرې بدل راړو دي پسې بس ولي نه کم دی نه دا کوټ کوټ دا څه شاکه کیږي نو کوم ټوکر بیا به کنه راځي مړه بیا به کنه راځي کنه نو ښه دینوات خان جی سیو یس سر دومره وزګار نه دی دار چا یار نه دی دا خبرې اوري گل گزار نہ دے بے پختہ نہ ودی سوک جنگ دے ٹکار نہ دے ما بس زی اور راضی اگر مختار نہ دے ڈیر خیا دا خو بیا نه یارا بیا د سره وای ډیر خیا بیا که فکر دا شمه یارا بیا د سره وای وای یارا دار چا یار نه دی دومره وزګار نه دی ته دا خبري اوري د ګل گزار نه دی بیا پښتانه وځني سوک جنگ دی ټاکار نه دی ما پسې زی او راضی هغه مختار نه دی ډیر خدای اره خبره دې اختیا وا خو زه شک خراب کړم اره خبره دې اختیا وا خو زه شک خراب کړم مینه دې ما سره سیوا وا خو زه شک خراب کړم
زړونه مو ونس پړه ده مونږ د یو بل شرمېدو په مونږ دواړو کې حیا وه خو زه شک خراب کړم ډېر ښه دی یار هغه دی ناخلی خو سلام به ورته ولېږم هغه دی ناخلی خو سلام به ورته ولېږم زه پیسې نه لرم کلام به ورته ولېږم او مینه دې نه کوې مړه ژوند دې ځان له نه بربادی ما مینه کړې خپل انجام به ورته ولېږم ډېر ښه دی یار وایي چې په راز خبر دې مشر ترکه جرګه راولېږه زړه وکه مور مې رضا د چا په خوله کا د کونډې زویه ما واده کا او د چم خبره ده چې چم کې پاتې شینه ډېر ښه دی یار هغه خاطره پرېدې وای کنه وای ډېرو شپو له راشه چې د یو بل نه خبر شو اشنا په یوه شپه د ډېرو شپو خبرې نه شي نه ته خو لسو منټو له رامنډې وهې زمان مخکې مزه زما سره غږېږه لکه ژورې اوبه میده میده غږېږه او بیا به درته دا شعرونه ووایم کنه چې زغم چې په خوږ زړه وکړي ښه یاد شي چې ښه وکړي هر څوک به نیته شي څوک به د چا څه وکړي نور زخمونه وسپړي زخم چې اوبه وکړي جنګ که تا پرېښوده ژوند به پښتانه وکړي جنګ که تا پرېښوده ژوند به پښتانه وکړي سترګې دې سرې کړې دي اور به دې باڼه وکړي ډېر ښه دی ښه چې ښه دی نو بیا مله ته دا ویم چې د جنګ اوزار دی نه نیزې ښی دي نه زغرې ښی دي د جنګ اوزار دی نه د جنګ اوزار دی د جنګ اوزار دی نه نیزې ښی دي نه زغرې ښی دي په دې رنګین موسم کې ښه مستې سندرې ښی دي او چې د عربو د کجوره محترمه ده نو یعنې په خوند ترې د کیمور د غره ګورګورې ښی دي د جنګ اوزار دی نه نیزې ښی دي نه زغرې ښی دي په دې رنګین موسم کې ښه مستې سندرې ښی دي چې د عربو د کجوره محترمه ده نو ګنې په خوند ترې د کیمور د غره ګورګورې ښی دي که رالوتی شي نو راوالو زه بیخي تنخایم د قدمونو نه زما په خیال وزیرې ښی دي ډېر ښه که الوتی شي نو راوالو زه بیخي تنخایم د قدمونو نه زما په خیال وزیرې ښی دي د دې جینۍ سره به ړونه لږ واده ونه کړي نه خدای رنګ ښکلی ورکړی نه یې خبرې ښی دي ډېر ښه نظم به درته ووایم هغهلته مې په دیر کښې نه وویل د دې ځای به یې خپل سوري او د هغې ځای یې خپل سوروم ښه وایي چې پېغله پښتنه واوره غوږ کې د قیصه واوره خط چنغول ته څه لیکي خال پکې د زړه لیکي زه له خیره ښه یمه سم دې مور او پلار دي وروڼه دې خدای ښه ساته ښه مې تابعدار دي خویندې دې هوښیارې دي شکر دی په لارې دي هیڅ ارمانې مه کوه کلی زړې لارې دي غم زما بې غمه شه یمه دې په تمه شه هغسې مین اوسه یاره مطمئن اوسه غنې په دیوال ساتم ستا د عزت خیال ساتم ډېر ښه سپین په سور نور دا تور ویښته کا د کلي کور غمونه مکه زه در سره یمه زړه ښه کا مسافري په نره وکه زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یم ډېر ښه دی یو څلور ټپیزې به وکړمه پکې نه دې د سوال نه د جواب یم بیخي په مړو باندې صاب یم که په رښتیا د انتحاب یم غم مې کوه خراب توراب یم د خوب ګولی په لپو لپو باندې خورمه که غرسنی یې که د خارې زما د کار زما په کارې پښتون زلمی یې مزیدارې که لیونی یې زما یارې زلی و نیټو پونستا سره لوخه ما که خبر نوی نو خبر کای
علما نور یې زړه ورکی تاج د غیرت ورته په سر کی زما لالا لزیر ورکی پښتو دې سر شو او زه دې خاورې رې کړم ډېر پسته په سور انوار دا تور ویخته کا د کلی کور غمونه ما کا زه در سره یم زړه ښه کا مسافرې په ناره وکا زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یم زړه دې پر هر زړه مې پر هر دی حسن دې ډېر دی لاس دې بر دی ژوندون د جمې مازیګر دی تاوان د دواړو برابر دی ماته بیللی یې تازه بیللی یم خمار خمار دې مازیګر کا چې تور پړونه دې په سر کا ماله دې زړه پر هر پر هر کا په ما دې ټول کلی خبر کا پتا دې او دادا خبر د زړه دې چوینا دیس زمان ښکلی نه دی خو د هړ لمر وخلی نه دی زړه انتظار چولی نه دی ما ماشومتوب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودم ما سره څه دي څه به ورکم وینې د جوبل زړه به ورکم د مینې ټول خواږه به ورکم یار په سفر ځي خوله به ورکم روژه دې ماته شي شپې ته به ونیوه ما بس ته یاره ډېر ښه